که زلزله او که سیلاب راځي په ما راځي چې هر عذاب راځي که زلزله او که سیلاب راځي په ما راځي چې هر عذاب راځي زه به وجلی یم تیرو د جهل زما چې لاس له کتاب راځي نه د تندي ګونجو ته ګورم د چا نه راله چل د جي جناب راځي عملنامه د زما سپینه پرته چل د ګناه نه د ثواب راځي د ډاکټر زیار صاحب په دغه شعرونو باندې سید محسن صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او د ډاکټر صاحب سره بلا ناستې کړي ادبي ناستې کړي دي د هغه په اړه راسره خپل تاثرات شریک کړي محسن صاحب یاره ظهور امیر صاحب خو مونږ داسې بلې دنیا ته یولو خدای شته چې تا کومه حقا د ډاکټر زیار صاحب پیش کړه دا ډېر لوی حقیقت و زه دا خبره کومه چې خدای پاک کله مهربانه شي نو د ډاکټر خالق زیار غوندې خلک پیدا کړي دا داسې سړی و چې دا هم شاعر هم ادیب هم ډاکټر په تیره یو ډېر بې بها بے بدله یو ډیفرنٹ قسم انسانو دیکھو شاعرو نو هم د ځانګړي حیثیت خاوندو شعر کې نثر کې هم د ځانګړي حیثیت خاوندو او کو ډاکټرو نو هم د ځانګړي حیثیت لرو او کو انسانو د انسان په حیثیت هم داسې انسانو چې ما مخکې دا خبره کړې ده کو سړی وایي چې یاره د ډاکټر خالق زیار سره د چا موازنه وکړي نو چې ګوري تا ته به څوک پیدا نشي نو ډاکټر خالق زیار موازنه به ته بیا د ډاکټر خالق زیار سره وکړي دغه په زړه کې یو درد دا درد د اولس د خوار غریب د بېوسه خلکو درد دغه په زړه کې او دغه درد غزل د یو لفظ نه ساسي تاسو چې دغه د درې کتاب وګورئ تاسو ته پته ولګي چې د سوچ صرف د بېوسه د انسان نه تاویږي لکه زبا یو څو شعرونه تاسو وایم د مرغۍ وینه چې توی شي هم خفه شم د انسان مینه خو بیا هم د انسان ده او د ذات د خادي ورځي په تکل ورکه لالیه د مینې د دردونو لاره خپله کرازه ماته دې پته د درد اونه لګي ماته دې پته د درد اونه لګي نور کو هر څه کوي زبیرګې مه کوه او په تیره دا شعر خو د سرو زرو د لیکلو دی درد کو دی شریک کو د ولس سره بیا به یو تن نه بیا به کلی خو زه وایم چې د ډاکټر صاحب کلی نه دی کلی دی خو یو کلی یاد کړی دی خو ډاکټر صاحب په خپله ګڼه کلو مجموعه ده نو دغه درد چې هغه په خپله شاعرۍ کې په کومه طریقه د هغې څرګندونه کړې ده او دغه جذبولی د اظهار کومه ژبه ورکړې ده او کم جدت او نویوالی پیدا کړی دی نو دا صرف د ډاکټر زیار په حصه کې رسېدلی دا د بل شان دی ما په یو خطه لیکلې وه زما لټومه هر دیار پسې ګرځمه صابر پسې هم زیار پسې زما لټومه هر دیار پسې ګرځمه صابر پسې هم زیار پسې او ناوې د پښتو وایي صدارنګي ناوې د پښتو وایي صدارنګي زه یمه خپه په خپل سینګار پسې ډېره مننه